اوس غیر چاپیره دا چغې دي چې یاره جي ډېره زیاته ګراني ده، یاره ډېره زیاته ګراني ده او هر شی حد ته ورسېږي. دام دی الله دی طرف نه یو عذاب ده، خو دا عذاب ویلې ده د دې وجه معلومول پکار دي چې څه وجه ده چې الله په مونږ باندې دا عذاب راوستی ده. هر سړی یی چې زه مؤمن یم، بل ته خلک ګوتې نیسي چې دا بل دا ګناهګار ده او زه د هر څه نه پاک یم. د الله نه ډېرې ګیلې شروع دي نن دا ورسره. خو که مونږ د خپلو اعمالو ته وګورو چې آیا د مونږ عملونه ټیک دي، کومه ګناه داسې ده چې مونږ ولې تاسو نه پاتې ده؟ زنا مونږ کوو، غلا مونږ کوو، غیبت مونږ کوو. غیبت ته خوړو ګناه نه یو. او پردو زنانو ته مونږ ګورو، هر قسم بدکارۍ نه مونږ کوو. الله دې دې نه مونږه منع کوي چې دا مه کوئ او مونږ یې کوو. مونږ چې د الله نه منو نو الله به دې مونږ څنګه مني؟ من کان لله کان الله له. څوک چې د الله شي الله دې هغه ده. نو چې الله دې تا شو به الله پتا ظلم نه کوي. دا خبرې خوشي خبرې دي چې ګرانی ده. یاره جی په مونږ باندې ډېره جوخته ګرانی راغله، د دې نه بعد هم حالات خرابېږي. د حالاتو د ښه کېدو د دې خو سوچ ونه کوي تر څو پورې چې سړي ځان الله ته پوره سپارلی ني. یوه خبره ته د الله نه مني، الله به تا څو مني؟ په دې معاشرې کې یو خیر سړی، یو غیرتمن سړی، ته چې د هغه نه منې والله که هغه تا ومني. بیر تمامي دنیا غیرت چې رجمه کی دا د الله غیرت ته نه رسي. ته الله خفه کې نو الله به تا خوشحال کی. ته الله قدم په قدم پریشانه کې نو الله یې چې زبم تا قدم په قدم پریشانه کوم. د بنو نذیر د دې د جلا وطنۍ سبب څه ده؟ سبب دا نه چې دی د الله او د الله د رسول دشمنی کړې ده، خلاف یې کړی ده. دا د مونږ او تاسو نن د ور سره ګرانې نه مشکلات تکالیف ارس ډیر تیر دي، پریشانې نه دي. وروره که ښځې دي نه خوشحالیږي، که سړي دي نه خوشحالیږي، نوجوانان دي یا تساوزي، که بوډاګان دي یا خفه دي. دا وجه دا ده چې مونږ او تاسو د الله دشمنۍ ته ملا تړلې ده. هر ټیم د مونږ نه الله ناراضه وي. کم ټیم ته الله راضي کړی ده؟ پر تمام درو کولور مړو کې داسې یو سړی دی راپاسي او طلاق ته وغورځوي، درې کاڼي طلاق ته وغورځوي چې هغه وایي چې زه کامل مؤمن یم. داسې څوک شته؟ وبنئ. هر سړي سره په درویړو ګناهونه دي. نو چې دومره ګناهونه وي نو په دومره ګناهونو کې به الله تا سره څه ښېګړه وکړي؟ العیاذ بالله الله له مونږ زړه څخه کړی ده په ډېرو ګناهونو. الله مونږ دومره پریشانه کړی ده چې د حد نه سیوه. دومره به د مکې مشرکانو هم نی پریشانه کړی څومره چې مونږ او تاسو الله پریشانه کړی. هر سړی یی چې یاره جی بس الله مونږ سره ظلم کوي. ته د سړي بچی شه، الله به فیصلې صحیح کوي. ته چې د سړي بچی نه او د نه سړي بچی، الله به څه د بره نه فیصلې سمې وکړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله الله دنیا کې عذاب راولي نو دا دیندار خلق په ورسره وي. مور بیبي ته نو دا تپوس کړو چې اے د الله رسوله ورته کچېری دنیا کې الله عذاب راولي نو دا دیندار خلق په ورسره وي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل چې آو دای به ورسره وي د بدکار د نسړو بچو دی وجه نه به دا دیندار خلقم الله دی عذاب کې وشماري. خو به ورته دا خبره کوي چې پورې د قیامت به نه دی جدا وي. هغه ځای الله دا تمیز وکي چې دا د سړی بچی دي او دا نور دی نه سړی بچی دي. دا کم کسان دا چې د الله بندگی نه کوي دوته د نه سړی بچی ویلی شي او دوته سړی نشي ویلی. قرآن
یو څو کسانو ته سړی ویلی ابراهیم علیه السلام ته ځوان ویلی او همدې دکې نمرودیانو په خولې باندې اصحاب کهف چې کوم وو د غار والا هغه کسانو ته هم الله سړی ویلی دي صاحب یاسین ته هم الله سړی ویلی مونږ خو برید تاو چې مونږ هم سړی وو ته ځان قرآن سره وتله که ژوند دې د قرآن مطابق وي ته به یې سړی که ژوند دې د قرآن مطابق ني ته سړی نه ته نه سړی نو دا مونږ باندې چې کوم تکالیف مشکلات رسی که نه نو دا د مونږ د اعمالو وجه ده ما اصابک من حسنة فمن الله اے پیغمبره تا ته که څه خوشحالي در رسی نو دا به د الله د طرف نه وي وما اصابک من سیئة فمن نفسک او که څه مشکلات تکالیف درته در رسی ګرانې نه رسی نور داسې امتحانات رسی رکاوټونه رسی پریشانې نه رسی نو فمن نفسک دا به تا دی نفس وجوي د رسول الله ته ویلي دی الله خو خطاب هغه ته د مراد ته نه دا امت ته بهر حال د بنو نذیر د هغوی د جلاوطنۍ سبب الله دا ذکر کوي چې دی د الله او د الله د رسول خلاف ورزي کړي مونږ او تاسو د الله او د الله د رسول خلاف ورزي نه کوو ویلې نه کوو هغه کار کوو چې په کوم کار باندې الله او د الله رسول خفه کېږي